تاسو پوښتنه کړې ده چې معاذالله د مازدیګر لمونځ راڅخه قضا شو. نو بیا ملګري راته وویل چې ته د ماښام لمونځ اپله وکړه بیا دا راوګرځوه. محترمه اول خو به تاسو ته توصیه د دې وکړو چې تاسې د دې لمانځه سره ډېر احتیاط کوئ. د لمانځه قضایي چې دی دا ډېر یو غټ شی دی. په احادیثو کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم مبارک وایي چا که د مازدیګر لمونځ قضا کوي د دې داسې مثال لري لکه د ده چې ټول اهل و عیال تباه سوی تباه او برباد ګرځېدلی نو دا خو ډېره سخته ګناه لري. خو په هر تقدیر باندې دغه ملګري تا ته غلطه مشوره درکړې ده ځکه کله چې لمونځ قضا سي بس یې په راروان وخت کې تر هغه وقتي لمانځه د مخه سړی راګرځوي نو بناءً تا باید د ماښام تر لمانځه مخکې راګرځولی وای. نو اوس هم که چیرې داسې و چې ستا هغه د مازدیګر لمونځ په یاد او د ماښام د دې بیا کړی و بیا دې دغه د مازدیګر قضا یې پسې راګرځولی و نو بیا دې هغه د ماښام لمونځ نه دی صحیح سوی د هغه قضا به بېرته راګرځوې. او که دې داسې وکړله چې اوس خو دې نو د مازدیګر لمونځ هغسې نه وکړې د ماښام د دې کړی و بیا نو داسې وکړه چې یو 5 وخته نور لا پسې پوره کړه یعنې د ماخوستن و د سهار و د دا بل ماپښین و د دا بل مازدیګر ده دا چې دې وکړله باره به نو 6 لمونځونه سي 5 به دا وقتي سي یو به 8 سي باره به 6 پوره سي باره به هغه ترتیب ساقط سي وروسته باره بیا د خپل د مازدیګر لمونځ راوګرځوه. خو په هر تقدیر باندې دغه کول هم په دې نه دي پکار چې په ژوند باندې باور نسته کېدلی سي چې سړی وفات سي مړ سي نو دغه لمونځونه یې باره بس دې ته باره فساد موقوف ویل کېږي دا لمونځونه هم بس فاسدېږي او که دې په اخري کې دا قضا یې ورسره راوګرځوي یا نور هم ګرده خپله سمیږي خو که په مابینځ کې راوګرځېدی هغه نور هم بېرته فاسدېږي. خو په هر تقدیر باندې د قضایي لمانځه د راګرځېدو طریقه دا ده چې ترتیب نه وي ساقط سوی چې دا قضا سو بس په راروان وخت کې تر هغه وقتي لمانځه د مخه راګرځول غواړي. الله مو وساته. السلام علیکم. ملګرو په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ اوسئ. تاسو هم کولی شئ چې خپلې دیني پوښتنې د ویډیو په کمنټ کې راولېږئ تر څو مفتي صاحب درته ځواب کړي. ملګرو زموږ دا پوسټونه تر نور ملګرو د ثواب په نیت شیر کوئ تر څو هر یو مسلمان د دې هر یو مسلې خبر او پوه شي. السلام علیکم.